أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، پتیره لسمه پتکی موږ د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه د اسلام راوړلو قصه بیانول، او زه په دې نوم خوښ چې د هغې قصې په مابین کې فتح پای ته ورسېږي، خو هغه داسې پیښه سوه. په هر صورت اوس بیا د هغه ځای څخه را شروع کړم چې اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه و اسلام ته داخل سو، او بیا یې و مصعب رضی الله تعالی عنه ته وویل زما تر شا یو سړی دی چې ستاسو متابعت وکړي، د ده د قوم څخه هیڅوک د ده مخالفت نه کوي، چې هغه سعد ابن معاذ دی، او زه به اوس تاسو ته راولېږم. بیا یې خپله نیزه ورسره واخیسته او د سعد پر طرف وررهي سو. سعد ابن معاذ چې د خپله قوم سره د مجلس په ځای کې ناست و، او د لرې یې اسید ولیدی و قوم ته یې وویل په الله سره مې د قسم وي چې په هغه مخ نه دی راغلی کوم چې د دې ځایه ستاسې څخه تللی. کوم وخت چې اسید و قوم ته ودرېدی، سعد ورته ویل څه دې وکړه؟ اسید ویل د خلقو سره مې خبرې وکړې، خو ما داسې شی نه پکښې ولیدی چې هغه دې د تشویش وړ او لایق وي، او بیا ما منع کړه چې دلته به نه راځي. دوی ویل ښه دي، څرنګه چې ستا خوښه وي هغسې کوو، خو یوه بله بده پیښه ده. اوس غواړي چې په دغه حیله سره سعد و مصعب رضی الله تعالی عنه ته ورولېږي. نو ویل یوه بله بده پیښه ده، هغه دا چې بنو حارثه راوتلي دي، غواړي چې اسعد ابن زراره ووژني، سره د دې چې دوی خبر دي چې هغه ستا د خاله زوی دی. سعد د دې خبرې په اورېدلو سره په قهر سره ولاړ سو، خپله نیزه یې ورسره واخیسته، د مصعب او اسعد پر طرف وررهي سو. کوم وخت چې ولیده چې هغه آرام ناست دي او هیڅ نه ده پیښه، پوه سو چې د اسید مقصد دا و چې زه دلته راسم او د دوی خبرې واورم. په دغه وخت کې اسعد و مصعب رضی الله تعالی عنه ته وویل یو سردار او رئیس دلته رارهي دی، او تر شا لوی قوم په پسې دی، که دی ستا د دین متابعت وکړي، د ده د قوم څخه هیڅوک ستا مخالفت نه کوي. خیر، سعد ابن معاذ راورسېدی او په قهر ورته ودرېدی، و اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه ته یې وویل یا ابا امامه، که زما او ستا په مابین کې قرابت نه وای، دغه سړی به زما څخه ژوندی نه وای تللی. د ننه زموږ کور ته هغه شیان راوړي چې زموږ نه دي خوښ. مصعب رضی الله تعالی عنه و سعد ابن معاذ ته وویل آیا نه کښېنې چې زما خبرې واورې؟ که دې خوښې سوې قبول یې کړه، او که دې ناخوښه وې موږ به درڅخه ولاړ سو. سعد ابن معاذ وویل دا حق او د انصاف خبره ده. نیزه یې ورته ودرول او دی کښېنستی. مصعب رضی الله تعالی عنه د اسلام خبرې ورته وکړې، قرآن مجید یې ورته تلاوت کړي. بیا هم راوي د قصې وایي په والله د مخه تر دې چې سعد خبرې وکړي، موږ د ده په مخ کې د اسلام په نور پوه سو. بیا نو سعد وویل چې یو څوک مسلمانېږي څه چم کوي؟ ویل غسل وکړه، کالي دې پاک کړه، د شهادت کلمې ووایه او 2 رکعاته لمونځ وکړه. سعد هم دا کارونه وکړه، بیا یې خپله نیزه ورسره واخیسته او د قوم په طرف وررهي سو. هغو چې د لرې ولیدي ویل په الله مو دې قسم وي چې په هغه مخ نه دی راغلی کوم چې په هغه مخ تللی و. اوس چې سعد ابن معاذ و خپل قوم ته ودرېدی، ویل یا بني عبد الاشحل، زه په تاسې کې څه مقام لرم؟ هغو ویل ته زموږ سردار یې، په موږ کې پوه او هوښیار یې. ده ویل ستاسې د نورو او ښځو سره خبرې تر هغو پر ما حرامې دي چې پر الله او د هغه پر رسول مو ایمان نه وي راوړي. د دغې ورځې لمر د ده د قوم نه پر نر نه پر ښځه ولوېدی چې ټول قوم یې مسلمانان سو، بې له یوه سړي څخه چې د هغه اسلام د احد د جنگ تر ورځې پورې وځنډېدی، او د احد په ورځ مسلمان سو. جنگ یې هم وکړي او په هغه جنگ کې شهید هم سو، او الله عز وجل ته یوه سجده هم نه وکړې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده په باره کې وفرمایل عمل قلیلا و اجر کثیرا،
یعنی عمل یې لږ وکړي او اجر یې ډېر واخیستی. مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سفیر، حتی په اسلام کې اول سفیر، په مدینه منوره کې د اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه په کور کې اوسېدی او خلک یې و اسلام ته دعوتول. د ورځې او د شپې دعوت کوي. د دعوت په لار کې ډېر زحمت باسي، تر څو چې د انصارو په کورو کې داسې کور نه و چې هلته د نر او ښځې مسلمانان نه وي موجود. په مدینه منوره کې اسلام ډېر نشر شو، ډېر زیات خلق و اسلام ته داخل شول. دا واقعه پس له کاله څخه د غم او د مخه تر هجرت پیښیږي. لسم کال د بعثت د غم کال، یعنی د بعثت لسم کال د غم کال او هجرت پس له دیارلسم کال څخه د بعثت و. په درو کلو کې دغه تحولات پیښیږي. د مدینې منورې د خلکو څخه چې یو نفر مسلمان سي، هغه نفر بیا ډېر کوشش کوي چې نوره کورنۍ هم و اسلام ته داخله سي. د مثال پر قسم به دا وخت قصه درته بیان کړم. د عامر ابن جموح زامنو ایمان راوړي، مسلمانان سو، مګر په خپل عامر اسلام ته نسو داخل. زامنو به د اسلام ته دعوتاوه، خو د نه قبلاوه. یو بت یې درلودی، د هغه عبادت یې کاوه. زامنو یې غوښته چې وده ته د دین غلطیا ورښکاره کړي. یوه شپه چې عامر بیده، زامنو یې ګنګي او مرداري راوړه، دغه د ده بت یې ټوله په ولړي. پلار چې یې سهار راویښ او غواړي چې د بت عبادت وکړي، ویلې ده چې بت ټول په مردارۍ لړلی دي. ویل دا کار چا در سره کړی دی؟ د لرګي و بت ته خبرې کوي، وایي چا بیا عزته کړی یې، ولې داسې سوی یې؟ پاخته دی، پاکوي یې او خبرې ورسره کوي. شی پاک کړي، خوشبویي یې پرې وموښل او بیا یې د هغه عبادت شروع کړي. دا د بتپرستانو او مشرکانو هغه بېعقلي او ناپوهي ده. دوهمه شپه یې بیا پلار بیده دی، زامن یې راغله، خونې ته ورننوته، بت یې بیا په مردارۍ ولړي او ځینې راووتل. دوهمه ورځ یې بیا پلار ګوري چې معبود او اله یې په مردارۍ لړلی دي او ورته وایي چې ته څنګه رب یې، د ځان څخه دفاع نه شې کولی. بیا یې پاک او خوشبویه کړي، په غاړه یې تور ور وځړول، ورته وایي که بیا څوک درته راغلی او چې په مردارۍ لړلې، مړ یې کړه. و لرګي ته خبرې کوي. خیر، درېیمه شپه سوه، دی چې بیده سو، بیا یې زامن راغله. زامنو یې یو سپی وژلی و او د بت په غاړه یې ور وځړاوه. بت یې ټوله د سپي په وینو ولړي، بیا یې سپی او بت دواړه د باندې پر انبار وغورځول. سهار چې پلار راویښ سو، په بت پسې ګرځي، هغه نسته. د همسایګانو په یوه کور او بل کور کې پوښتنې پسې کوي، څو اخر یې بت په انبار کې پیدا کوي او مړ سپی یې هم په غاړه زړیږي. ویل والله ته د دې لایق نه یې چې څوک دې عبادت وکړي. ولاړې، ایمان یې راوړي او مسلمان سو. د مدینې منورې خلکو د خپل قوم سره داسې معامله کول چې و اسلام ته یې داخل کړي، نو ځکه اسلام په مدینه منوره کې نشر او ډېر سو. د بعثت د دیارلسم کال د حج تر موسم د مخه مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه مکې مکرمې ته ورغلی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته یې د ځان سره د کامیابۍ زیری راوړي وه او د یثرب د قبیلو هغه قصې ورته بیانولې چې په هغو کې د دوی د خیر، اسلحو او قوت حالات په واضح ډول سره ښکاره وه. د بعثت د دیارلسم کال د حج په موسم کې چې د 622 میلادي کال د جون میاشت وه، د مدینې منورې د مسلمانانو څخه 83 نفره نر مسلمانان او 2 مسلمانې ښځې د خپل قوم د مشرکانو حاجانو سره یو ځای د حج د ادا کولو دپاره راووته. تاسو ته معلومه ده چې مشرکانو هم حج کاوه او دغه مسلمانانو هلته په مدینه منوره کې یا پر لارې سره وویل تر څو به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مکې مکرمې په غرو کې د بیرې په حالت کې شپې او ورځې تېروي. کم وخت چې دغه مسلمانان مکې مکرمې ته راغله، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یې د پټ او سري ملاقات غوښتنه وکړه. هغه داسې چې دغه مسلمانانو 2 نفره و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورولېږل چې یو یې براء ابن معروف او بل یې سعد ابن مالک او دغه سعد ابن مالک مشهوره شاعر هم او براء ابن معروف د انصارو د مشرانو څخه او دوی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په رنګ نه پیژندي، خو بیا یې هم ورولېږل ویل ورسې پوښتنه وکړي، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مشهوره و. ویل ورسې د ملاقات وعده ځینې واخلي چې کله او چیرې به دغه د حج په موسم کې سره وینو چې بیعت درسره وکړو. نو دغه 2 نفره رهیس وه او پر لار یې پوښتنه وکړه چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم چیرې دی. خلق ورته وویل چې هلته د کعبې شریفې سره ناست دی او که د ده اکا عباس پیژني هغه ورسره ناست دی. براء ابن معروف د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا حضرت عباس رضی الله تعالی عنه پیژندي. کعبې شریفې ته چې راغله ویلې ده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اکا عباس رضی الله تعالی عنه سره ناست دی. نو هلته ورغله، سلام یې ورته ووایه او ورته کښېنستل.
رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم وعلیک ورته ووایه او پوښتنه ځینې وکړه چې څوک یاست؟ برا ویل زه برا ابن معروف یم، او سعد ویل زه سعد ابن مالک یم. سعد وایي کوم وخت چې ما خپل نوم و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وریاد کړي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه جمله وویل چې هیڅکله مې نه هېرېږي او نه هېروم. هغه دا چې ما وویل سعد ابن مالک. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ډېر تعجب وویل هغه شاعر؟ دغسې په اوږده اواز. ما ویل هو شاعر. سعد ابن مالک د مدینې منورې د هغه لوړو شاعرانو څخه و، ډېر مشهوره شاعر و، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډېر زیات په خوشحاله سو چې یو تکړه شاعر مسلمانېږي. دا ولې؟ لوستونکو او اورېدونکو ستاسې څخه پوښتنه کوم، په هغه وختو کې د یوه خبر د نشرولو دپاره کم او څه شي وسایل موجود وه؟ رادیو، تلویزیون، اخبار، مجله، ټیپ. د دې شیانو څخه هیڅ شی نه، فقط د نشرولو دپاره دوه شی وه، یو خطیب او بل شاعر. کم وخت چې یو شاعر مسلمانېږي داسې مثال لري لکه مسلمانانو چې د رادیو یا تلویزیون یو استیشن پیدا کړي یا د اخبار د چاپولو مطبعه پیدا کړه. په هغه زمانه کې د نشرولو دپاره د شعر اعتبار ډېر زیات و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په خلقو پسې ګرځېدی او اسلام ته به یې دعوتول، مګر شعر په خپله عربو یو د بله سره نقلاوه. حتی که شعر ښکنځل هم وای خلقو په یاداوه او نقلاوه یې، ځکه د عربو په طبیعت کې شعر خوښ و. حتی د هغه ډېرې علاقې په سبب چې عربو د شعر سره درلوده، خبرې چې به دې هر څه ورته وکړې هېرېدې یې، مګر شعر چې به دې یو یا دوه واره ورته ووایه په یاد به سو. دا یوه قصه د مثال پر ډول درته بیانوم. یو وخت وروسته بیا په مدینه منوره کې یو صحرایي عرب و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی او مسلمان سو. مسلمانانو لمونځ ورښاوه، لمونځ یې هم زده کړي، مګر دا یې هېڅ نه زده کېده چې د هر وخت لمونځ څو رکعته دی. خلق ورته وایي سهار 2 رکعته، ماپښین 4 رکعته، خو چې هر څه یې ور وشوي نه په یادېږي، بیا غلط سي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته کښېنستی، ویل یا رسول الله هېڅ مې نه زده کېږي چې د هر وخت لمونځ څو رکعته دی. اوس یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وښیي سهار 2 رکعته، ماپښین 4 رکعته، مازدیګر، ماښام، ماخوستن. خو صحرایي چې یې وایي غلطېږي، بیا یې ور وښول بیا غلطېږي، هر څه چې په وکړي بیا هم غلطېږي، نسي زده کولی. خو دلته یو صحابي موجود و چې شاعر و. هغه ویل یا رسول الله که ستا اجازه وي زه به ور وښیم. ویل ور ویښه. شاعر ویل اسمع یا رجل، سړی واوره، ان الصلاة 4 فأربع ثم 3 بعدهن 4 ثم صلاة الفجر لا تضيع. دغه رکعتونه په شعر ور وښول. بس د صحرایي هم په یاد او زده سوه. مقصد دا چې په عربو کې شعر خاص مقام درلودی. شعر یې په دماغ کې کښېنستی، شعر یې پر ژبو اسانه و، شعر یې په یاداوه او یو د بله یې سره نقلاوه. نو کوم وخت چې سعد ابن مالک شاعر مسلمان سو، دا د اسلام دپاره ډېره لویه کامیابي وه، ځکه د ده د شعر په واسطه و اسلام ته دعوت نشرېدی، بل چا داسې نه سوی نشرولی لکه یوه شاعر. نو خود رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سعد ابن مالک رضی الله تعالی عنه په اسلام ډېر خوشحاله سو. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه دوه نفرو سره وعده وکړه چې په پلاني شپه به د عقبې سره په پټه سره یو ځای کېږي. عقبه په مینا کې د جمرة الاولی سره د یوه غره نوم دی، او هلته به ملاقات سره کوو. او اوس به قصه د انصارو و یوه مشر ته پرېږدو چې د دغه تاریخي ټولنې او اجتماع کوم چې د شرک او اسلام د مقابلې و ورځو ته تغییر ورکړي حالات راته بیان کړي. کعب ابن مالک الانصاري رضی الله تعالی عنه وایي موږ د مدینې منورې څخه د حج دپاره و مکې مکرمې ته راغلو، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مو د ایام تشریق د مابین په ورځو کې د عقبې سره د ملاقات وعده وکړه. او هغه شپه راورسېده چې موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره په هغه شپه د ملاقات وعده درلوده. په دې سفر کې پر نورو مشرکانو علاوه زموږ د قوم د مشرانو څخه یو مشر او زموږ د اشرافو څخه یو شریف عبدالله ابن عمرو ابن حرام چې دی هم مشرک و راسره و. که څه هم موږ خپل حال زموږ د قوم د مشرکانو څخه پټ ساتي، خو د عبدالله ابن عمرو سره مو په دې باره کې خبرې وکړې او موږ ورته وویل یا ابا جابر، ته زموږ د اشرافو او مشرانو څخه یو شریف او یو مشر یې، او موږ دغه ستا په حال نه یو خوښ، نه غواړو چې سبا د دوزخ اور په تا بلیږي. او بیا مو اسلام ته را دعوت دی، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ملاقات په وعده مو هم خبر کړي. عبدالله ابن عمرو اسلام قبول کړي او عقبې ته هم را سره حاضر سو، او د 12 نقیبانو څخه یو نقیب هم دی و. کعب رضی الله تعالی عنه وایي
موږ په هغه شپه د خپل قوم سره په خپل ځای کې بيده شو. کوم وخت چې د شپې درېیمه حصه تېره شوه، موږ د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره د وعدې وځای ته یو او په پټه ورهي شو. څو چې د عقبې سره په هغه شیله کې ټول سره یو ځای شو. موږ ټوله 3 نفره نران وو او 2 ښځې را سره وې، چې یوه یې نصیبه بنت کعب وه چې په ام عماره سره مشهوره ده، او بله یې اسماء بنت عمرو وه چې ام منیع ورته ویل کېږي یا ام منیع ورته ویل کېږي. په دغه شیله کې سره یو ځای شو او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د راتګ انتظار مو کاوه. څو چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم راغلی او د ده سره د ده اکا عباس ابن عبدالمطلب هم ورسره و، او دی په دغه وخت کې د خپل قوم پر دین و. خو بیا یې هم دا خوښه وبلل چې د خپل وراره په معامله کې حاضر وي او ځان ته پوره اطمینان حاصل کړي. ورونو، موږ مخکې وویل کوم وخت چې براء ابن معروف او سعد ابن مالک د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره د ملاهم هلته حاضر وو، دغه 2 نفرو نه غوښته چې د هغه په حضور دغه خبرې وسي، ځکه عباس رضی الله تعالی عنه هغه وخت اسلام ته نه داخل شوی. خو رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته وویل خبرې په ښکاره سره کوي، دا زما اکا دي، مطمئنه اوسئ. نو د ملاقات وعده د عباس رضی الله تعالی عنه په حضور کې وسوه. کوم وخت چې د وعدې شپه راورسېده، عباس رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ټینګ شو چې زه هم در سره ځم، او رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم د ځان ملګری کړ. کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه وایي اول هغه څوک چې په دغه اجتماع کې خبرې وکړې عباس ابن عبدالمطلب د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اکاو، او په پوره صراحت سره دغه مسؤلیت چې دوی پر غاړه اخیستی وو خطرونه ورته بیان کړ، او ویل یا معشر الخزرج، محمد صلی الله علیه و وسلم په موږ کې هغه مقام لري چې تاسو ته در معلوم دي. موږ د هغو کسانو څخه ساتلی دي چې د صلی الله علیه و وسلم مخالفه دي. دی علیه الصلاة والسلام په خپل قوم کې په عزت او د دشمنانو څخه ساتلی دي. خو دی علیه الصلاة والسلام ستاسې په غوښتنه اوس غواړي چې و تاسې ته درسي. که تاسې په هغه څه سره وفا کولی سئ چې د ده سره مو وعده کړې ده او د ده د مخالفینو څخه یې ساتئ، نو تاسې او دغه مسؤلیت، او که تاسې پس له د ده صلی الله علیه و وسلم د درتګ څخه دی علیه الصلاة والسلام یوازې پرېږدئ او د ده و دشمنانو ته یې ورتسلیموئ، نو د اوسه څخه یې لا پرېږدئ، ځکه دی علیه الصلاة والسلام اوس په خپل قوم او په خپل ښار کې په عزت او ساتنه کې دی. کعب رضی الله تعالی عنه وایي موږ و عباس رضی الله تعالی عنه ته وویل موږ ستا خبرې واورېدې، او اوس ته خبرې وکړه یا رسول الله، ستا د خپل ځان او ستا د رب دپاره هغه شیان پر موږ کښېږده چې ستا خوښ وي. ورونو، تاسې پوهېږئ چې په دې جواب کې ډېره لویه معنا پرته ده. یعنې موږ په پوره عزم او تصمیم، په پوره شجاعت، ایمان او اخلاص سره دغه لوی مسؤلیتونه قبلوو او هغه خطرناکه عواقب یې تحملوو. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم خپلې خبرې وکړې او بیعت پای ته ورسېد. اوس نو په بیعت کې څه شوه او تر بیعت د مخه کومې خبرې وسوې؟ د دواړو طرفو د طرفه څه وویل سوه؟ ښه متوجه سئ، اسلام دغسې وي. امام احمد رحمه الله د جابر رضی الله تعالی عنه څخه د دغه بیعت مادې یا بندونه په تفصیل سره بیانوي او وایي. جابر رضی الله تعالی عنه وایي چې موږ رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته وویل یا رسول الله پر څه شي بیعت در سره وکړو؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل اول د ضعف او قوت په وخت کې به زما او اوامر اوري او قبلوي. نن ورځ موږ مسلمانان دغسې یو. د پراخي او مفلسي په وخت کې به ما او زما ملګرو ته نفقه ورکوي. دریم، امر بالمعروف او نهي عن المنکر به کوي، یعنی خلق به په ښو امر کوي او د بدو څخه به منع کوي. سبحان الله، نن ورځ خلق څونه د دغه کار څخه لرې دي، او که بیا یو څوک دغه کار کوي اورېدونکي په قسم قسم خبرو او لغازو د هغه د خبرو مخنیوی کوي، نه غواړي چې داسې څوک پیدا سي چې و دوی ته دې د دوی عیب ووایي. دغه په خپله زما سره پېښ شوي دي. په یو مجلس کې ما د اسلامي خبرو یا د اسلامي اوامرو او احکامو په تشریح کولو شروع وکړه، خو په مقابل کې مې داسې خبرې اورېدلې چې د هغو معنا دا وه چې بس ده، دې خبرو ته ضرورت نشته. څلورم، د الله عز وجل په لار کې به ثابت درېږي. په الهي اوامرو کې به د ملامتۍ ویونکي خبرې تاثیر نه در باندې کوي، یعنی د خلقو د ناخوښۍ سره سره به الهي اوامر نه پرېږدي. پنځم، که زه و تاسې ته درغلم زما نصرت به کوئ او ما به د هغو شیانو څخه ساتئ چې د هغو څخه خپل ځانونه، خپلې ښځې او خپل اولادونه ساتئ،
او د دغو شیانو په بدله او مقابل کې تاسې لره جنت دی. کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنه وایي براء ابن معرور رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر لاس ونیوی او ویل هو په هغه ذات سره چې زموږ قسم وي چې ته په حق سره رسول را لېږلی یې، موږ به ستا داسې ساتنه کوو لکه د خپلو اولادو او کورنیو ساتنه چې کوو. بیعت را سره وکړه یا رسول الله، په والله موږ په جنګ پوه، په جنګ کې پاخه او د همت خاوندان یو. موږ ته همت او مړانه د نیکهګانو څخه په میراث را پاتې دي. کعب رضی الله تعالی عنه وایي برا خبرې کولې چې ابوالهیثم ابن التیحان یې په خبرو کې ورولوېدی او ویل یا رسول الله، زموږ او د خلقو په مابین کې علائق شته او موږ هغه علاقات پرې کوو. د خلقو څخه د مدینې منورې یهود مقصد و. نو ویل داسې خو به بیا نه پیښیږي چې موږ هغه علاقات پرې کړو او الله عز وجل تا او ستا دین لوړ او ښکاره کړي او بیا ته موږ پرېږدې او خپل قوم ته راسې. رسول الله صلی الله علیه و وسلم تبسم وکړي او ویې فرمیل بل الدم الدم والهدم الهدم، زه ستاسې څخه یم او تاسې زما څخه یاست. د هغه چا سره جنګېږم چې تاسې ورسره جنګېږئ او د هغه چا سره صلح کوم چې تاسې صلح ورسره کوئ. پس له هغه چې د بیعت په شرطو خبرې وسوې او اوس غواړي چې په بیعت کولو شروع وکړي، بیا هم دوه نفره د هغه اولو مسلمانانو څخه چې د بعثت په 11 او 12 کال کې مسلمانان سوي وه، یو په بل پسې د خبرو کولو دپاره ولاړ سو. غواړي چې خپل قوم ته د دغه بیعت پوره مسؤلیت او خطرونه وښکاره کړي، دپاره د دې چې دغه بیعت په پوره وضاحت او ښکاره ډول سره وسي او دوی پوه سي چې د دوی قوم د تضحیې او قربانۍ دپاره څونه آمادګي لري. ابن اسحاق وایي کم وخت چې قوم د بیعت دپاره آماده سو، عباس ابن عباده رضی الله تعالی عنه ابن نضله وویل تاسې پوهېږئ چې تاسې د دغه سړي سره پر چی بیعت کوئ؟ قوم ویل هو. ده ویل تاسې د خلقو د تور او سره پر جنګ کولو بیعت کوئ. که تاسې په دې فکر یاست کوم مالونه په یو مصیبت سره تباه سوه او ستاسې اشراف او مشران ووژل سوه، بیا نو تاسې دی و دشمنانو ته ورتسلیموئ، نو د اوسه څخه یې لا پرېږدئ. ځکه که بیا داسې وکړئ دا کار په والله د دنیا او آخرت ښویېدل دي. او که تاسې په ځانو کې دا قدرت وینئ چې د مال پر تاوان او د مشرانو پر وژل کېدو سربیره پر دغه شرطو وفا کوئ، نو یې در سره بوځئ او په والله دا ستاسې د دنیا او آخرت خیر دی. قوم وویل موږ یې د مال په تاوان د اشرافو او مشرانو په وژنه قبلوو او را سره بیا یې. بیا قوم وویل یا رسول الله که موږ دغه کار وکړي د هغه په بدله کې موږ ته څه شی شته؟ یعنې که موږ دا شرطونه پر ځای کړه ته موږ ته څه شی راکوې؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمیل ستاسې دپاره جنت دی. د دنیا د شیانو څخه هیڅ شی نه ورته ووایه چې یا به خلافت ستاسې وي یا نور دنیوي شیان، فقط ویل تاسې ته جنت درکول کېږي. قوم ویل لا نقیل ولا نستقیل، یعنی بس پر دغه مو فیصله ده، نه به موږ عذر کوو او نه ته. قوم ویل لاس دې د بیعت دپاره راکړه. جابر رضی الله تعالی عنه وایي موږ د بیعت دپاره ور ولاړ شو. په دغه وخت کې اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم لاس ونیوي او دی په دغه درو اویا نفرو کې په عمر تر ټولو کشر او ویل یا اهل یثرب په کراره سره موږ وده ته اوښان نه حلالوو، بلکې موږ پوهېږو چې دا رسول الله صلی الله علیه و وسلم دی. د ده بیول د ټولو عربو سره د علاقاتو شکول دي او ستاسې د اشرافو وژل دي او تاسې به د عربو تورې ژویي، یا به تاسې پر دغه خطرو او مشکلاتو صبر کوئ نو یې بوځئ او ستاسې اجر پر الله دی، یا به تاسې پر خپلو ځانو بیریږئ نو یې پرېږدئ او د الله په حضور مو دغه عذر دی. پس له دغه ټولو تاکیداتو او صراحتو د عقبې دوهم بیعت د لاس په ورکولو شروع سو. ورونو که موږ او تاسې نن ورځ د خپل اسلام او ایمان په باره کې فکر وکړو، آیا په موږ کې څونه ایمان موجود دی؟ د الله او رسول الله صلی الله علیه و وسلم دپاره څونه قرباني ورکولی سو؟ هر یو په خپل ځان کې خپل ځان وتړي او بیا د دغه مسلمانانو ایمان وتړي. دا هغه مسلمانان دي چې دی په خپله د ده پلار د ده کورنۍ بتپرستان وه او اوس و اسلام ته داخل سوه، خو زه ورته پشت پر پشت مسلمانان یو. نو زه به نور څه نه وایم، قضاوت به هم تاسې ته پرېږدم. جابر رضی الله تعالی عنه پس له هغه چې د اسعد ابن زراره دغه قول یې بیان کړي نو وایي قوم ورته وویل یا اسعد لاس دې ایسته کړه
په والله موږ دغه بیعت نه پرېږدو او نه پر پښیمانه کیږو. دلته نو اسعد رضی الله تعالی عنه ته په دغه لار کې د قوم د قربانۍ او استقامت اندازه ور معلومه سوه او پر هغه یقین سو. اسعد رضی الله تعالی عنه خو د مصعب ابن عمیر په ملګرتیا په مدینه منوره کې د اسلام هغه لوی داعی و، دعوت کوونکی و، او اوس هم د دغه بیعت کوونکو دینی رئیس دی. نو خود دی هغه اول نفر و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره بیعت وکړي او بیا نو عام بیعت شروع سو. جابر رضی الله تعالی عنه وایي موږ یو ور ولاړېدلو او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مو بیعت کاوه او موږ ته د دغه بیعت په مقابل کې په جنت وعده راکول، مګر د هغه دوه ښځو بیعت چې زموږ سره دغه اجتماع ته حاضر سوي وې د خولې په خبرو سره و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ وخت و پردیو ښځې ته لاس نه دی ورکړی. دغه بیعت په اسلام کې پر جنگ او جهاد اول بیعت و او و دې بیعت ته بیعت العقبه الثانیه ویل کیږي. پس له هغه څخه چې بیعت پای ته ورسېدی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی څخه وغوښته چې د خپل مابین څخه 12 نفره مشران وټاکي چې هغه به پر خپل قوم نقیبان وي، یعنی د خپل قوم د طرفه د دغه بیعت د بندو یا مادو د عملي کولو مسؤله دوی دي. ډېر ژر او په دغه وخت کې 12 نفره وټاکل سوه چې 9 نفره د خزرج د قبیلې څخه وه او 3 نفره د اوس د قبیلې څخه وه او د دغه نقیبانو نومونه په دې ډول سره دي. هغه کسان چې د خزرج د قبیلې څخه وه: اسعد ابن زراره ابن عدس، دوهم سعد ابن ربيع ابن عمرو، دریم عبد الله ابن رواحه ابن ثعلبه، څلورم رافع ابن مالك ابن العجلان، پنځم البراء ابن معرور ابن صخر، شپږم عبد الله ابن عمرو ابن حرام، اوم عباده ابن صامت ابن قيس، اتم سعد ابن عباده ابن دلين، نهم المنذر ابن عمرو ابن خنيس. او هغه کسان چې د اوس د قبیلې څخه وه: اول اسید ابن حضیر ابن سماک، دوهم سعد ابن خیثمه ابن الحارث، دریم رفاعه ابن عبد المنذر ابن زبیر. کوم وخت چې دغه مشران یا نقیبان وټاکل سوه، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغو څخه د مشرانو او رئیسانو په صفت بل عهد واخیستی او ورته ویې فرمیل: تاسې د خپل قوم داسې کفیلان او ضامنان یاست لکه حواریین چې د عیسی ابن مریم دپاره وه، او زه د خپل قوم کفیل او ضامن یم. هغو وویل: هو. اوس چې عهد او بیعت پای ته ورسېده او قوم د جلا کېدو په حالت کې و، په دغه آخرو وختو کې یوه د شیطانانو دغه مجلس او د هغه نتیجه کشف کړه او نه سوای کولای چې د قریشو و مشرانو ته دا خبر ورسوي او هغه ناببره دلته و دغه شیلې ته د دوی د اجتماع په حالت کې ورته راولي. نو دغه شیطان پر یوه لوړه ودرېدی او په لوړ آواز سره نارې کړه: یا اهل الجباجب، یا اهل الجباجب، هل لكم في مزمم والصبات معه قد اجتمعوا على حربكم. یعنی ای د خیمو خلقو، ای بدو خلقو، آیا تاسې خبر یاست چې مزمم او هغه خلق چې د دینه اوښتي دي ستاسې سره پر جنګ کولو اتفاق وکړي؟ دلته د محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر ځای مزمم ووایه، ځکه کفارو د خپلې بد اخلاقۍ په سبب د محمد صلی الله علیه و آله وسلم نوم و مزمم ته اړولی و. محمد چې د حمد څخه دی او ترجمه یې یعنی شکر ویل سوي او خلق به شکر وایي، دوی و مزمم ته چې د ذم څخه دی یعنی بد پر ویل سوي اړولی و. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې الله عز وجل زه د کفارو د بدویلو څخه خلاص کړی وم، ځکه دوی و مزمم ته بد ویل او زه محمد وم. شیطان په لوړ آواز دغه ناره وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: دا د عقبې شیطان دی. او ویل: والله یا عدو الله، تا ته به فارغه سو. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مسلمانان امر کړه چې خپل ځایو ته ولاړ شي. دا ناره ټول خلقو که مسلمانان و که کفار واورېده. سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه چې دا ناره واورېده ولاړ سو او توره یې پورته کړه. ویل: یا رسول الله، قسم په هغه ذات چې ته په حق سره رالیږلی یې، که ستا خوښه او اجازه وي د ټولې منا پر خلقو به سبا په تورو حمله وکړو. سبحان الله، د اولې لحظې څخه د رښتیا میدان راغلی او دغه 3 او یا نفره آماده دي چې د ټولو حاجانو سره وجنګېږي. د دوی اخلاص او صداقت، همت او مړانه د اولې لحظې څخه ثابت سوه. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: په دغه نه یو امر سوي مګر خپلو ځایو ته ولاړ سي. خلق ولاړه او تر سهاره بیده سوه. قریشو چې دا خبر واورېدی په دوی کې بیره او تشویش پیدا سو، ځکه دوی د دغسې بیعت په خطرناکو عواقبو پوره پوهېده
چې د دوی و مالو او ځانو ته څونه ضرر پیښیږي. نو یې تحقیقات شروع کړه چې زموږ پر جنگ چا او څنګه اتفاق وکړي. د تحقیقاتو نتیجه په یقیني ډول سره نه بلکې په تخمینی او اشتباهي ډول سره دا راووته چې اهل یثرب به د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره اتفاق کړی وي. په سهار کې د قریشو مشران سره راټول شو او د اهل یثرب وخیمو ته ورغله چې پر دغه معاهده خپل شدید احتجاج وړاندې کړي. نو یې ورته وویل یا معشر الخزرج موږ ته خبر راغلی دی چې تاسې دغه زموږ و نفر ته راغلي یاست، زموږ څخه یې بیا یاست او د ده سره مو زموږ پر جنگ بیعت کړی دی او په والله په ټولو عربو کې داسې قوم او کلی نشته چې موږ ته د هغو سره جنگ ناخوښه وي بې له تاسې. یعنې د هر چا سره مو په جنګ کولو پروا نه کېږي بې له تاسې، یعنې ستاسې قدر او عزت او احترام کوو. نو تاسې هم باید داسې کار ونه کوي چې هغه زموږ او ستاسې د جنگ سبب وګرځي. د خزرج د قبیلې مشرک حاجان چې په دغه واقعه او بیعت هیڅ نه و خبر، ځکه دا کار په ډېر سري ډول سره د شپې په تاریکیو کې پای ته رسېدلی و. هغو په قسمو شروع وکړه وایي په والله هیڅ نه ده پیښه سوې او موږ په هیڅ نه یو خبر. څو قریش و عبدالله ابن سلول ته ورغله. هغه ویل دا ناحقه خبره ده، داسې هیڅ نه ده پیښه سوې او زما قوم زما څخه داسې کار نه پټوي. که دوی داسې کار کولای زه خامخا د دغه کار امیر ګرځولم. مګر هغه مسلمان حاجان چې دغه اجتماع ته حاضر شوي وه او دا اتفاق یې کړی وو یو بل ته سره ګوري او پټه خوله دي، هیڅ نه وایي، نه د هو خبره کوي نه د یا. قریشو د یثرب د کفارو خبره ومنل او ناامیده و مکې مکرمې ته ولاړل او د دوی تقریبا دا یقین سو چې اصلا دا خبر درواغ ده. خو بیا هم په دغه باره کې معلومات کوي، بحث او څېړنې کوي تر څو ودې نتیجې ته ورسېده چې هو دا خبر صحیح دی او بیعت هم سوی دی. خو دا معلومات هغه وخت ورته یقیني سوه چې حاجان د خپلو وطنو و طرف ته رهي سوي وو. نو قریشو ډېر ژر خپل فارس پهلوانان ولېږل چې د یثرب حاجان راوګرځوي. مګر دا کار پس له وخته څخه و. حاجان ټول ځینې تللي وه، فقط 2 نفره یې وروسته پاته وه چې یو یې سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه او بل یې منذر ابن عمر رضی الله تعالی عنه. قریشو د هغو د نیولو کوښښ وکړي مګر منذر بیا هم ځینې ولاړی او سعد رضی الله تعالی عنه یې ونیوی. لاسونه یې په غاړه کې وروتړل، په وهلو او کشولو یې مکې مکرمې ته راوستي. دلته یې وهي او دغه پوښتنې ځینې کوي چې تاسې د محمد سره اتفاق وکړئ. سعد رضی الله تعالی عنه انکار کوي. سعد رضی الله تعالی عنه وایي د دغه وهلو په وخت کې یو جد سپین پوستي سړی راغلی چې ښه روښانه مخ یې و. دا سړی د قریشو یو مشر معلومېدی. سعد وایي زما امید ورته پیدا سو. ما ویل شاید دی مې د دا وهلو څخه خلاص کړي. نو مې ورته وویل چې د دغه خلقو څخه مې خلاص کړه، خو هغه په خپله یو ټینګ څوک راسره کوي. او بیا وروسته پوه شوم چې دغه سړی ابو جهل و. سعد وایي سبحان الله، شکل یې یو شی و او عمل یې بل شی. دغه وهل دوام لري. قریش غواړي چې سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه اقرار وکړي او وهیه، خو دی بالکل منکر دی. په حاضرو خلقو کې یو نفر ناست و او دغه وهل ویني زړه یې پر وسوځل شو. ویل یا سعد د قریشو د مشرانو څخه یو څوک نه پیژنې چې خلاص کړي؟ سعد ویل هو پیژنم. ویل څوک پیژنې؟ ویل مطعم ابن عدي او حارث ابن حرب پیژنم. اصلا د دغو 2 نفرو تجارتي قافلې د سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه په جوار د مدینې منورې په منطقه کې تېرېدې. دغه سړی د باندې ووتی نارې کړه ویل یا مطعم ابن عدي یا حارث ابن حرب، یو سړی چې د باندې څخه د مکې دی وهل کېږي او تر وهلو لاندې ستاسې په نامه سره نارې وهي. دغه 2 نفره راغله ویلي ده چې سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه چې د مدینې منورې د مشرانو څخه یو مشر دی او وهل کېږي. نو یې جوار ورکړي او سعد د وهلو څخه خلاص او بیرته مدینې منورې ته رهي سو. هلته بیا انصارو چې ولیده چې سعد نسته، نو یې دا اراده وکړه چې بیرته مکې مکرمې ته راوګرځي. په دغه وخت کې سعد ورسېدی. نو ټول قوم صحیح سالم مدینې منورې ته ورسېدی. دا د عقبې سره 2 بیعت و چې په بیعة العقبة الکبرى سره هم یادېږي او په داسې فضا کې پای ته ورسېدی چې هلته د پاشلو مسلمانانو په مابین کې حب او عواطف، دوستي او نصرت موجود و. هلته د اسلام په لار کې اعتماد او شجاعت و، مړانه او همت و. د اهل یثرب مسلمان په مکه کې پر خپل ضعیف او مظلوم مسلمان ورور رحم او شفقت لري. د هغه دپاره جنګیږي او پر هغه ظالم په قهر کېږي چې د ده پر مسلمان ورور ظلم کوي او د ده په زړه کې د هغه مسلمان ورور دپاره چې تر اوسه یې لیدلی هم نه دی د دوستۍ او محبت احساسات پر جوش راځي. دا ټوله حب فی الله دی او د دغه دوستۍ احساس او عواطف داسې هم نه وه چې د 2 ورځو په تېرېدو سره بیرته د ده د زړه څخه ووتل،
بلکې د دې دوستۍ منبع او مصدر ایمان پر الله او ایمان پر رسول الله او ایمان پر کتاب الله و. دا داسې ایمانی تعلقات او جذبات و چې د هیڅ ظالمانه او خصمانه قوت په مقابل کې نه زائلېده. ایمانی شمال او نسیم چې والوزي په عقیده او عمل کې عجایبات راوړي. په دغه ایمانی جذباتو سره مسلمانانو وکولای شوای چې د زمانې پر پاڼو خپل طلایي عملونه ولیکي او د تاریخ پر پاڼو داسې آثار پرېږدي چې مثل یې نه په تېرو سوو وختو کې وو او نه په اوس کې شته او نه به په مستقبل کې پېښ شي. ای مسلمان ورونو، آیا تاسې هم نن ورځ پر خپل مظلوم او ضعیف مسلمان ورور دغسې رحم او شفقت لرئ؟ پس له هغه څخه چې د عقبې سره دوهم بیعت پای ته ورسېدی او اسلام په دې سره کامیابه سو چې د ځان دپاره د یو داسې منطقې او صحرا په مابین کې خپل ځان ته وطن جوړ کړي چې په هغه ټوله منطقه کې د کفر او جهالت موجو څپې وهلې. او دا تر ټولو هغه لویه ګټه ده چې اسلام د دعوت د شروع څخه بیا تر اوسه پورې لاسته راوړه. نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم و مسلمانانو ته و دغه وطن ته په هجرت سره اجازه وکړه. حتی دا په هجرت سره اجازه نه وه، بلکې په هجرت سره امر و. پر هر مسلمان دا واجب او لازمه وه چې مدینې منورې ته هجرت وکړي. تاسې پوهېږئ چې دا څنګه هجرت و؟ تاسې به فکر کوئ چې مسلمانان د زحمتو څخه و نعمتو ته تله. یا والله، دا هجرت د دنیوي کاروبار نړول او عبثول و. د مسلمانانو د مالو قرباني کول و. یوازې او په خالي لاس یې خپل ځانونه مدینې منورې ته رسول. او په دغه سفر کې په دغه هم پوهېده چې د کفارو د طرفه د دوی مال او ځان مباح ګرځول شوي دي.